ها بسم الله الرحمن الرحیم. نو تیر کلاس کې موږ ایونت هینډلینګ ویلو. په دې کلاس کې موږ دا وایو چې چېرته ایونت د پراپرټي په حیث موږ پاس کوو نو څنګه کیږي. لکه دې نه مخکې چې موږ د یو کمپوننټ نه بل کمپوننټ ته ډیټا لیکله د جی اس 6 د اټریبیوټ له لارې او د پراپس په وسیله ترلاسه کوو. اوس که چېرته موږ مکمل دغه ایونت چې دی د پراپس په شکل لیږو نو آیا موږ سره کار کوي نه کوي، په کوم سیستم سره مخ ته ځي. نو دلته وایي چې passing events as the props in React is a common pattern to make components reusable and maintainable. It allows a parent component to control the behavior of its child components by providing custom event handler as props. Example کې دوی وایي parent component define the event handler function and pass it as a prop to the child component. مطلب په parent کې به تاسو یو function جوړوئ د event handling لپاره او دا به تاسو د پراپس په حیث باندې پاس کوئ چاته؟ چایلډ ته. چایلډ کمپوننټ څه کوي؟ accept the handler by props and call it when the event occurs. دغه ایونت چې دا د پراپ په شکل کې د پیرنټ نه پاس کړی د چایلډ ته، چایلډ هغه اخلي او چې کله ضرورت وي یا هغه ایونت کال شي نو دا څه کوي؟ له هغه څخه استفاده کوي. نو دا موږ سره چې دی موضوع ده. زه راغلم خپل ایډیټر ته او په ایډیټر کې موږ سره مای بن ایپ په نوم باندې فولډر دی. زه خپل ټرمینل خلاصوم، لومړی کلیر کوم او بیا راځم سی ډي لیکم، مای بن ایپ انټر کوم نو داخل بشو. داخلېدو نه وروسته دا رن کوم لیکم چې بند انټر کلیک کوم نو زموږ پروجیکټ به څه شي رن بشي. کنټرول نیسم او په دې کلیک کوم ډایرکټ به زموږ پروجیکټ په براوزر کې موږ سره خلاص شي. دلته اوس زموږ دوه شیانه پکار دي او دواړه موږ سره اویلیبل دي. که زه یې سارسي ته راشم نو موږ سره اپ ډاټ جی اس 6 هم شته دی او تیر کلاس کې موږ یو بل دغه کمپوننټ جوړ کړو د ایونت هینډلینګ په نوم باندې. خو خیر دومره کنفیوزینګ نیم زه فی الحال نشته معلوم، دا په خپل حال پرېږدم. دلته یو بل کمپوننټ جوړوم د ټیسټ په نوم باندې تر څو تاسو ته معلومات شي جی اس 6 او د کمپوننټ جوړولو لپاره لیکم چې کانس ټیسټ، راځم خپل فنکشن اخلم او دننه راځم ورته وایم چې ایکسپورټ کوم سره ډیفالټ او په ډیفالټ کې ورته وایم چې ټیسټ به ته څه کې ایکسپورټ وکړي. په دې کې راځو څه چې ریټرن کوو هغه سره به وروسته ګورو. ایپ ته راځم نو ګوره په دې ایپ ډاټ جی اس 6 کې به زه څه کوم؟ یو فنکشن اخلم. لکه زه دې کمپوننټ ته دننه راغلم او لیکم چې زموږ یو فنکشن پکار دی هینډل کلیک او زه دننه راځم او په دې کې لیکم چې الرټ او په الرټ کې لیکم چې هیلو فرام اپ فنکشن. نو دا فنکشن ما چېرته ډیفاین کړی دی؟ په اپ کې ډیفاین کړی. دا فنکشن از ا پراپ به زه لیږم چاته؟ ټیسټ ته لیږم چې هلته کله کلیک کېږي دا فنکشن به دلته کال کېږي. موضوع باندې پوه شوې؟ نو دلته څه کوم؟ دلته زه راځم او لیکم چې موږ سره ریټرن کړه چې ټیسټ. انټر کلیک کوم نو بره موږ سره ټیسټ څه شو؟ امپورټ شو او دا مې دلته بند کړو. اوس زه راځم ته ګوره داسې یو پراپس په شکل نه لیکو چې موږ یو نوم ورکوو، نه از ایونټ په شکل لیکو. لکه زه لیکم چې آن کلیک، څه لیکم؟ آن کلیک. او په آن کلیک کې ورته وایم چې ته به څه وکړې؟ دا زموږ چې کوم هینډ موږ لیکلی دا هینډل دی، دا چې کوم موږ سره هینډل کلیک دی دا به ته دې نه کال کړي دې رقم ته. اوس دا دلته نه کال کېږي. دا چې کله زه راشم ټیسټ ته او په ټیسټ کې څه وکړم؟ دا ترلاسه کړم په کوم شکل کې؟ پراپس کې. نو دلته بیا زه کولی شم دې نه استفاده وکړم. لکه لیکم چې ریټرن او په ریټرن کې قوسونه اخلم، فریګمنټ لیکم او په دې کې لیکم چې موږ سره څه دی؟ بټن ده او دا بټن چې دی دا ساده بټن ده. لیکم چې کلیک. نو زه چې کلیک په دې کلیک کوم زموږ څه پکار دی؟ هغه فنکشن کال کول پکار دي د ایونټ له لارې نه. نو دلته بیا موږ لیکو چې آن کلیک او آن کلیک کې دا زه لیکو چې څه وکړم موږ سره چې کوم پراپس دی په دې کې چې کوم آن کلیک دی دې طریقې سره. نو ګوره دلته چې کوم آن کلیک موږ لیکلی دا یو ساده اټریبیوټ نه دی بلکې دا یو ایونټ دی موږ سره، ایونټ هینډلر دی. خو دا موږ پاس کړی دی د پراپ په شکل کې چاته؟ ټیسټ هم پاس کړی. زه راځم مثال یو بل فنکشن هم جوړوم. لیکم چې فنکشن هینډل هوور لیکم ورته هینډل هوور او راځم دننه راغلم ورته وایم چې الرټ ورکا او ورته ولیکه چې تھینک یو فار هوورینګ می دې رقم ته. اوس دا دیز نه لیږل دي نو دلته هم راځم لیکم چې آن ماوس انټر او په دې کې ورته وایم ته څه وکړه؟ دا چې کوم سره هینډل هوور دی دا به ته ورولېږي او ټیسټ ته راځم
په دې کې زه یو بټن اخلم او راځم دې کې چې هوور می او دلته راځم دې کې چې آن ماوس انټر او په دې کې ورته چې موږ کوم پراپس دي او په دې کې دننه چې کوم موږ سره آن ماوس انټر دی ته به دا کار کوي. اوس که چېرته زه راشم نو دلته ګوره موږ سره دوه بټنې دي. لومړی موږ سره کلیک دی او دویم موږ سره هوور دی. نو ګوره چې کله ماوس ور وړم که نه دا موږ سره چې کېږي کال کېږي. څه وایي تھینک یو فار هوورینګ می او چې کله زه راشم په دې کلیک کړم نو بیا هم موږ سره هغه فنکشن کار کوي. نو تاسو دا چې کوم موږ سره ایونټس هینډلر دی دا تاسو کولی شئ د پراپس په شکل کې پاس کړئ بل کمپوننټ او له هغه نه څه وکړئ استفاده وکړئ. په دې کې مثال د خبرې نور بیا تاسو پوهې که چېرته زه مثال دلته راځم موږ لیکلی چې هیلو فرام اپ اپلیکیشن یا دلته یو نوم پرنټ کوم یا مطلب یو پارامیټر پاس کوم نو بیا موږ ته معلومات شته چې موږ په دې طریقې سره نشو کولی. د هغه لپاره به موږ څه کوو یو کال بیک فنکشن به جوړو دې رقم ته او بیا به راځم دا بل ته کال کوم او کال کول نور څه به دې ته څه کوم پارامیټر ارګومنټ پاس کوم لکه احمد او دا احمد به دلته موږ سره راځي نو لیکم چې مای نیم او دلته راځم دا چې کوم هیلو فرام اپ او دلته چې کوم 2 نو په دې کې به زه ورته وایم چې موږ سره راوړه مای نیم راوړه نو دا به پکې راشي. نو اوس که چېرته زه راشم او دلته په دې کلیک کوم نو ګوره هیلو فرام مای اپ ټو ابجیکټ راغلی د موږ سره. نو په دې کې موږ وایو چې دا موږ سره څه دی نه د خپله فنکشن دی جاوا سکرپټ دا غټ کوسونه کې شته. نو دلته موږ هینډل کلیک کار کړی دی په هینډل کلیک ښه موږ چې دی په دې اپ کې اخیستی دا موږ سره پارامیټر چېرته اخیستل کېږي په دې کې اخیستل کېږي او دا چې دی موږ سره خپله جاوا سکرپټ دی جی اس ایکس نه دی چې تاسو قوسونه اخلئ قوسونه به تاسو جی اس ایکس کې اخلئ. زه راځم اوس چې کله هوور ښودو شو چې کله په کلیک کلیک کوم نو تاسو ګورئ موږ سره راځي فنکشن ټو احمد. موضوع باندې پوه شوئ. وړوکی کنسپټ دی خو صرف دا دی چې تاسو دا چې کوم ایون هینډلینګ موږ سره دي که نه آن هوور آن ماوس انټر آن کلیک آن ډبل کلیک دا تاسو کولی شئ از ا پراپس هم بل کمپوننټ چې کړئ پاس کړئ.